د 2019 کال آی پی ایل څنګه و؟ ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ممبئی انډینز د څلورم ځل لپاره د هند تجارتي سیالۍ آی پی ایل لوبه وګټله. په حیدرآباد کې په راجیو ګاندي لوبغالي کې د زرګونو نندارچیانو په مخ کې ممبئی انډینز د روهیت شرما په کپتانۍ کې سی اس کې ته په یوه سخته لوبه کې په یوې منډې ماتې ورکړه. لومړی توپوهنه ممبئی لوبډلې ترسره کړه چې د کرن پولارد د 140 او کوینټن ډیکاک د 29 منډو په مټ یې چینایي لوبډلې ته د 150 منډو هدف ورکړ. په ځوابي لوبه کې د شین واټسن د 80 منډو سره سره چینایي یاد هدف پوره نه کړ. د ممبئی لخوا جسپریت بومرا او په وروستي اوور کې لاسیت ملنګا بهترینه توپ اچونه وکړه چې له دې سره د 2019 آی پی ایل سیالۍ ممبئی لوبډلې وګټله. د ممبئی انډینز لوبډلې له دې وړاندې په 2014 2015 2019 او اوس په 2019 کې دغه سیالۍ وګټلې چې دا د آی پی ایل سیالیو ریکارډ ده. تر اوسه پورې له ممبئی پرته یوې لوبډلې هم 4 ځل آی پی ایل نه ده ګټلی. دا ځل هم آی پی ایل لکه د نورو کلونو په څیر له خونده ډک و او دا یې ثابته کړه چې ولې آی پی ایل زیات مینوال لري او ولې له ټولو لیګونو مخکې دی. خو ښه خبره پکې د افغان لوبغاړو پرفارمنس و. راشد خان په دغه ټورنمنټ کې د نړۍ غټو بالرانو په شتون کې دا ټورنمنټ تر ټولو اقتصادي توپ اچونکی و او آل راونډر محمد نبي خپل فارم ته دوام ورکړ او په دغه لوبو کې په بالینګ او بیټینګ دواړو کې بهترینه لوبه وکړه چې دا په نړیوال جام کې د افغان لوبډلې لپاره ښه زیری ده. مجیب رحمان هم تر یوه حده ښه و. تاسو د 2019 کال آی پی ایل سیالۍ څنګه ارزوئ؟ دغه ټورنمنټ څنګه و؟ ستاسو پکې کومه لوبډله خوښېده؟ د ممبئی انډینز ټولو مینوالو ته د زما په شمول مبارک وي. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.